Salur ka stanë hoti li jom na dvom na drem la salora. Salur ka stanë zë insabë. Ora, rëzë të në rarë. Ora, rëzë të në rarë. Ma va kërashë. Ora, zë insabë. کتون کو تاسو دا ویډیو کتلا چې دا غټ ظلم شوی دی په سوات مرغوزار کې دا څلور کسان مړ دي او په دې کې به یو ماشوم دی دا غدا سي واقعیا دا چې هغه تاسو واوري نو بالکل به په تاسو باندې د خپل وخت ودرېږي د سر چې را دومره ظلم نو پکار دا ویډیو تاسو په تفصیل سره وګورئ څلور کسان و چې یو نه دوم نه درېب له څلور څلور کسان یې ځین سامان نه نه ګوره خزه ته نه راشي ما به کېږي ګوره زه یې سامان چې ما کار کړی کنه ما کار کړ دی زه په بازار کې نیم زه په ښار کې نیم زه ځان سیټ وستې دی زه به هغه نن بچی راچوتوم ښځې راچوتوم مور یې راچوتوم پلار یې راچوتوم په پلار او د مور په جوړ بیا غیرت نه په خځې ډز نه کوم په خځې ټانډې ته راونم ما به دې غلا کړي هغه مور او پلار زه په ګاډي ته کښېنوم په ګاډي کښې زه په خپل ګاډي کښې ما دې بونیران مړ کړي او په کور کښې ګرځوم د خور او د رور په جوړ یې راچوتوم او په رور په جوړ چې ما له خپل مړی بچوتو چې څو زمونږه مجرم زمونږ نه ګرفتار شي د هغې پورې به مونږ دا جیټ روډ بندو فیصله نه شي مونږ خپل مړی نه ښخوو دوه څلور پنځه ورځې دغسې پراتې خو مونږ خپل مړی نه ښخوو بس حاتمانانو کونډې وي تور سر وي دومره ظلم یې کړی دومره بې غیرته د اوسو چې په زنانه ورلو هلکه د اوسه نارینه پکې وګوره خپل همزول هغه پکې وګوره نو باید هغه په زنانه باندې داسې مه ورځه داسې قتل مه یتیمانان یې وژلي دي صحیح ده مونږ به د هغې انصاف راکړي د هغو پلار نه و د هغو دا چې روژه ده په روژه کې ظلم کېږي دا ماشومان چې جاړي دا په هاسټل کې نوکران دي غریبانان دا رونه دي چې دیوال ته ځان له خواري مزدوري کوي کور ته را وړي هغو دپاره او هغه ټولې تور سرې ټولې زنانه دي په دې کې ماشوم یو دقه ماشوم و د دې هلک په کول کې تقریبا یې یا دومره و د نن له کچو او هغه ماشوم هم داسې و چې او له چا ورکړی و چې هغه دیو راتلي او را په دې ځای دا ټول ویشتل د شپې که نه دا د انصاف خبره ده دا په پاکستان کې کېږي په تاڼه دي راوړي په دې روډ راغلی دي چې په آسمان کې نه دي راغلي په هوا نه دي راغلي په بل طرف اډر نه دي راغلي هم په دې ترکولو راغلي دي او هم په دې ترکولو واپس تلل دي نو چې مونږ ته انصاف میلو نه شو نو د هغې پورې به مونږ قلار نه یو چې څو مونږ ته انصاف نه میلو پاکستان نوم نه منو چې زمونږ خبره نه کېږي نه پاکستان منو نه قانون منو نه ایسي چو منو نه ډیسي منو څه دی ډېسي سی زه په خپله ډېسي یم زمونږ د قوم په مال باندې دوی نوکران دي زمونږ ته نخاګانې الي او زمونږ نه ټکسونه الي او دوی وی خوري او په هغې له پاسه بیا د خلکو نه پیسې الي او په باډر کراس کېږي راځي او دلته دا کارنامې کېږي ولې دا جی په دې کې څلور مړي بیا په یو ځای ولې کوې زم طلاقه یو وکړه دوه وکړه بیا درې وکړه دا څلورم ماشوم ولې وژنې نو زه د حکومت ته او عوام ته ټول ته درخواست کوم چې زه انصاف غواړو انصاف مونږ دا وعده کړې ده د الله پاک سره مونږ پښتانه یو د خیره چې تر هغې پورې به دې مونږ نه ځو چې څو پورې مونږ خپل خبره پایو ته نه یې رسولي زمونږ څلور مړي شوي دي د یو کورنۍ نه ټول ختم شوي دي یو نارینه دی چې د هغه عمر دی دولس کاله دیارلس هغه نابالغه دی او درې چې دي هغه زنانه دي نو ډېر سخت زیاتی کړی دی او غلونه یې غلیم ښکاره دي مونږ د حکومت نه او د ټول نه دا درخواست ده چې زمونږ ته دغه مجرمان ګرفتار شي او ودې نیول شي په دې کې مخکې رپورټونه هم شوي دي تاڼهدار پې ځان غلی کړی دی ایسوچو خبره صحیح کړې ده تاڼهدار چې دی هغه پکې بیخي ځان غلی کړی دی په دې کې مخکې رپورټونه شوي دي هر څه شوي دي زمونږ له هغو اتیمانانو له انصاف نه دی ورکړی شوی اتیمانان دي زمونږ ټولو ته دا درخواست دی زمونږ د مرغزار خلکو ته دا درخواست دی چې زمونږ د مرغزار او خاص کر بیا زمونږ د کډونو ډېره سخته بې عزتي شوې ده او ډېره په دغه بې عزتي شوې ده زمونږ ټولو ټولو خلکو ته زمونږ دا درخواست دی چې زمونږ سره دا قرباني ورکوي او دا قرباني به مونږ د هغو ډېر احسان ګڼو نو الله دې وکړي چې زمونږ سره ټول ملګرونډوال جوازوال علم والا ټولو ته زما دا درخواست دی چې را شي زمونږ سره د الله د رضا دپاره زمونږ سره دې په دې انصاف کښې دغه وکړي چې دې مړو ته انصاف میلو شي اتیمانانو کونډې وي تور سر وي دومره ظلم یې کړی دومره بې غیرته د اوسو چې په زنانه ورلو هلکه د اوسه نارینه پکې وګوره خپل همزول یې هغه پکې وګوره نو باید هغه کوم په زنانه باندې داسې مه ورځه داسې قتل مه کوه ډېر سخت ظلم یې کړی کتونکو دا ویډیو تاسو وکتله په دې ویډیو کې د غرونه لګیا دي چې باقاعده جاړي ډېر په تکلیف سره ډېر په اذیت سره چې موږ سره ډېر غټ ظلم وشو دغه د دغه کورنۍ چې کم خلک وو د هغوی رونه دي
او دغه کې یو ماشوم هم مړ دی. دغه په سوات مرغوزار کې دغه واقعیا راغلی ده. دغه د زمونږ یو مرګری هم تری دی چونکې زه ډېر زیات لرې ما انشاءالله چې زه کله هم پاکستان ته درلم نو زه به دې کورنۍ د خامخا ورځم. د دې سره سره به د دوی ته د انصاف په ملاوېدو کې دوی سره بھرپور کوشش کوو او دوی سره به منډه ترړه هم وو. کتونکو دغه واقعیا د څلورو کسانو چې هغه ویشتې دي په دې کې د یو ماشوم قصه قصه داسې ده تاسو ته که هغه قصه زه وکړم نو په تاسو باندې به دا خپل سر ویښته چې کوم دي هغه ودرېږي. د ټولو نه مخکې رمضان المبارک دی. ګوره داسې میاشت ده چې د برکتونو میاشت ده، د ځان د بخلو میاشت ده. الله پاک په دې میاشت کې ډېر زیات خوشحاله وي. دوزخ بند وي، جنت کلاو وي، شیطانان اتړلې شي، خو بیا هم داسې خلک موجود دي چې هغه د شیطان ډیوټي کوي. هغه دغه سیان خلک دی چې نن دې الګ کم ظلم کړی دی او دغه د کورنۍ څلور کسان یې وژلي دي او ډېر په تکلیف سره او ډېر په اذیت سره. دی کې دغه ماشوم قصه داسې ده چې دغه ماشوم تللی دی یو کچن ته تښتېدلی دی. نو هغه چې کله په هغه کچن کې پټېده نو ده هغه موږ چې تاسو پکې دا مزدورکاره خلک چې پکې دا سیمنټ او دغه چې ټاټکی چې څه ته ویلی کېږي نو هغه راغستی دی او هغه په خپل سر باندې نیولی دی. هغه ورته دې پورې ویلي دي چې یاره ما مول هغه ماشوم ورته ویلي. نو هغه په اقه ټاټکي باندې ډزې کړي دي او څه پنځه دی که شپږ ډزه هغه ماشوم لګېدلی دی. نو د هغه ماشوم خو دا په ذهن کې وه چې زه په سر باندې دغه خپل ټاټکی ونیسم نو ما څه ویم که په ما دا ګولۍ راشي او دا ګولۍ د دې نه وځي. هغه قمقل له دې نه څه خبر و چې د دې نه خو ګولۍ وځي. نو دغه ماشوم د خپل بچاو دپاره ډېر بھرپور کوشش کړی دی خو دغه ماشوم نه دی بچ شوی. دغه کورنۍ ته د انصاف میلاو شي. بیا دې پورې هم ما دا واورېدل چې د دوی کور په یو غر کې دی او هغه غر ته څه درې ګنټې مزل دی پیاده چې هلته ګاډی هم نشي تللی. نو په څه وخت کې چې دغه د کورنۍ خلک راغلي دي لاندې تاڼې ته نو پته نه لګي چې هر څوک دی یو ایسای دی. هغه ته یې ویلي چېره زمونږ رپورټ والا نه. هغه وویل چېره تاسو په دغه کور کې وخت مه تېروئ، دغه کور نه لاړ شئ، په بل کور کې یو څو ورځې تېرې کوي بیا به تاسو راشئ خپل کور له. او هغه ته رپورټ هم نه اخیسته. نو دا هم څومره د افسوس خبره ده چې تا له یو سړی در شي او ته د هغه رپورټ نه لی. ته چې هر څوک یې په دغه تاڼه کې ناست یې نو دا ته ډیوټي خپله مه کوه، ځکه چې ته په رمضان المبارک کې یو داسې مقدسه میاشت ده چې په دې کې خلک کجوره راخلي، د کور نه داسې سیزونه راوباسي، د رزق چېره زه چاته کېدم او ماته په ثواب میلاو شي. نو ظالم انسانه چې دغه خلک درلل نو تا بیا د دوی رپورټ ولې نه اخیسته؟ او بیا ورته دا خبره کوله چې په دغه کور کې وخت تېروئ، دغه کور نه لاړ شي، یو بل کور ته په هغې کې وخت تېر کوئ، نو څوک به خپل کور څنګه پرېږدي؟ دلته دې ته رپورټ هم نه لی. خو دې نه معلومیږي دا چې تا ښه ډېرې پیسې اخیستې دي او جب دې ګرم کړی دی او د هغه نه دې ښه مضبوطه شوړه اخیستې ده. نو ځکه د دې خلکو رپورټ هم نه درج کېږي. دا خلک ډېر بې ضرره خلک دی او ډېر غټ ظلم ورسره شوی دی. که چېرې دا ظلم ستا په کور کې راغلی وي نو څه ویم که ته داسې ژوندی پاتې شوی وې، ځکه چې ته به د خفګان نه هم مړ وې. نو دا ډېره زیاته سخته خبره ده چې په کورنۍ کې یو څلور مړی راشي او بیا داسې اکدم مړی او بیا په دې کې یو ماشوم هم مړ شي. نو دا ډېره زیاته ګرانه خبره ده. الله دې دغه کور والا له صبر ورکي او دغه کم چې مړه دي الله دې ولله جنتونه ورکي. موږ ورته دعا کوو او الله دې وکړي چې دوی ته انصاف میلاو شي. کوشش به کوو انشاءالله چې دغه کورنۍ نه به هم ځو، دوی سره به میلاویږو هم او د دوی نه به د تپوس پوښتنه هم کوو او دې سره سره به د انصاف تپوس هم کوو چې آیا تاسو ته انصاف میلاو شو او که نه. که نه تاسو امقه شان په خپله تیرو کې پراته لکه څنګه ظلم چې درسره وشو همزوله ومشو او قصه ختمه. نو نه، د دې انصاف دپاره به انشاءالله چې منډه ترړو او د دوی سره به ودرېږو. امید لرم چې ټول ملګري به دا ویډیو ډېره شیر کوئ چې دې خلکو ته انصاف میلاو شي او دغه کورنۍ ته بھرپور انصاف میلاو شي او په دې کې ستاسو هم ثواب دی. دا ویډیو ډېره شیر کړئ چې دا زمونږ بالا افسرانو ته ورسي او هغوی په دې باندې اکشن واجي. دې سره خپل ورور ماجد علي صافي ورکه اجازت پلوي. الله مسپارم. الله پامان.